خالد ابن سعید ابن العاص رضی الله تعالی عنہ دا د خپل اسلام قصه کې وی چې ما څنګه اسلام راوړو دیم د ابوبکر په لاس باندې اسلام راوړو وې د شپې ودی ما خوب وکړو خالد ابن سعید ابن العاص وی د شپې خوب مې وکړو د شپې ګورم خوب کې یو طرف ته ډېر سخت اور دی او هغه سره یو غټ خندق دی او په دې خندق کې اور بلیږي وې زما د پلان ما دی خندق ته ورټی لکې دی اور ته ورټی لکې دی سکروټو ته ورټی لکې وې په دې خوب کې پیغمبر پاک علیه السلام راغی ویل هغه ما ونی سي د سکروټو نه ما را جدا کړي دی اور نه ما جدا کړي وې پلار مې ورته گزاري او پیغمبر پاک علیه السلام مې د سکروټو نه بچ کړي دی خوب شکلو کو تو سحر را پاسو ابو بکر پس راغ رضی الله تعالی عنہ هغه ته عجیب خوب مې وکړو یار خوب زکه عجیب دی یو غټ خندق په هغه کې اور بلیږي پلار مې ورته گزاري او پیغمبر مې شاته نه نسی هغه مې را کشکی بچ کړي مې هغه لاس نه ونی رسول الله تیرا وستو ود الله رسول ورته ویل خالد ابن سعید ابن العاص تا وې دا پلار د اصل کې د جهنم کندو ته گزاري دا پلار د اصل کې د جهنم په اور باندې سيزي هغه د جهنم غټه کندې او زستا خیر خوایم زستا خیر خوای پسې ما زتا دغه جهنم کندو نه بچ کوم زتا دغه اورونو نه بچ کوم دغه تکلیفونو نه تا بچ کوم ساده د پلار پدا خالد ابن سعید پلار پسې لال نشي زما خبره ومنو زما دین ومنو نو تب کامیاب شي هغه لاس د پیغمبر پلاس کې کیغوسو سعد ابن سعید ابن خالد ابن سعید ابن العاص هغه اسلام راوړو مسلمان شو پلار چې خبر شو کنه چې د اسلام راوړل دی یو لخت راواغه سغټه غونتی او دا خالد ابن سعید په دې سر باندې په لخت باندې وو تر دې چې دا لخت ولا په سر باندې ما تکړه او سی ورته ویلي وې دا پکم پیغمبر چې تا اسلام راوړل دا کم پیغمبر دین چې تا منلې دا پیغمبر پریدا ورنه کو پرې دې نه وستو قسم دې کور کې دې نه پریدم قسم دې خوراک نه درکوم قسم دې روټۍ نه درکوم خالد ابن سعید ورته وې ما یو ځل اسلام راوړې کو ته مال کور کې زین راکې پلار پروا نه کوي کو ته مال روټۍ نه راکې نو پلار پروا نه کوي کو ته مې دې علاقې کې نه پرې پلار پروا نه کوي بل چیرته بلار شمه دغه پلار ورونو ته وینم نه بعد به خالد ابن سعید سره لاس نه ملاوي دله بروټۍ نه ورکوي دله بکور کې زین ورکوي خالد ابن سعید د اسلام په وجبانه د پیغمبر د نوکرۍ په وجبانه د پیغمبر د غلامۍ په وجبانه چې په پیغمبر اسلام او ایمان راوړو خالد ابن سعید ورته کور پرې وستو یوازې یک تنها د پلار د کور نه روان دي روټۍ په بند پلار دشمن دی ورور دشمن دی او دغه خالد ابن سعید راغی او د پیغمبر د کور په مخ کې کېناستو د الله رسول خالد ابن سعید ولی وې د الله رسول پتا مې اسلام راوړو پلار مې کور کې نه پریدي پلار روټۍ نه راکې پلار ما سره خبرې نه کوي ورونه ما سره لاس نه ملاوي د الله د پاره د پلار کور پاتې د پیغمبر په چوکات ناشته د پیغمبر په غلامۍ کې ناشته د پیغمبر په نوکرۍ کې ناشته د الله رسول الله اوچت کو ورته خالد ابن سعید زما چوکات تراغله زما کور تراغله بیا د دنیا د ناکامۍ تصورونه کې بیا د دنیا د ناکامۍ سوچونه کې بس ته کامیابی تعالی الله کامیابی درکړه لاري مری شوو د خالد ابن سعید او قسم کړو ویلې الله کو زرو شوم چرته کنه زبر د پیغمبر یو مرګرم پرې نه دما تمام به ولا قتل کما دا څومره خلکو چې په دې پیغمبر ایمان راولې دي یو بمرانه ژوند نه ګرځي دا خبره چا خالد ابن سعید ته وکړه خالد ابن سعید کینا سو دعای کوله ویل الله دا پلار چې دومره د اسلام دشمن دی خدای دا پلار خو مر وغوا خدای دا پلار خو صحت من مکی الله زما دعا دا پلار مړ ک چې اسلام ته نقصان ونه رسیږي الله دا پلار مړ ک چې مسلمان پازاب نکی الله دا پلار مړ ک چې پیغمبر پازاب نکی د پیغمبر سوچ او دغه غلامان نوکران پازاب نکی اقد خالد ابن سعید دعاګانې وي او خپل پلار ته خیره کړي وي یو سورہ ژوند دی او دغه نه بعد الله پاک غر کو تبای کو او الله ته غون مسلمانان محفوظ کړ په دغه طریقه باندې خالد ابن سعید مسلمان شو الله اسلام